اسلام علیکم ګرانو کتونکو په دا ټیم کې زموږ موجود یم په اسلام آباد کې اوس په مونږه آوټینګ کوو ماشومان وای چې یاره مونږ ته چکر راکا نو مخکې ورزو تر هغه پورې چرته مزه مونږ سره اوسه ها لکانو زو چکر لګو خوشاله به چکر چو لګو رسا خرخېږي رخېږي چې زو سیدا خدا دې ابیرو او حریم راشه کینا ابیرو حریم راوخه تلو اوس په مونږ زو چکر بلګو سیدا زبو اتکنه ازه چې زوخه غاړه روان غړلو سیدا ابیرو حریم تاسو سره اوس دو پارکونه دي یو اخو مخامخ جولند ولا دی او یو جنگل ورلد ان زو د مخامخ لګیدل دلته ورزو نو اوس کم یو تاسو جولند تاسو خزو ولا تاسو خزې چې زو ها اوس هم وردن دیو د نبا وزو ته زو د خیره نور چکرې بم پکې وهو اوس په دغه کدی اعظم بابا ورکو کدی اعظم بابا نه بغیر منه پریدي پارک ته مونږ راورسېدو نو مانه یو سیز هریدو دا ماته زمون برادر ان لا مطلب زمون کوم اوخه دی ماته یې سه گیفت را کړی دی ته چې کلم راشه ماته یې سه گیفت را کړی نو اوس ګورم چې څه شی دی واو یار زبردست واچ را ته کړی دی ما دا بل واچ کوسکو ماشاءالله ډېر زبردست واچ دی معمولي شانتي لوز دی یو کړه به کمومه نو ډېره زیاته شکریا ادا کوم مونږ زو تر ورسېدو ټیکټ مې راواغېست اوس په دننه ورځو زناور وغیرہ هم د خیر څنګه شته خوشاله دي ته ما ویلو چې زه به تاسو بوځم نو بیا ما ته ډېر زیات انتظار کړو نو اوس دننه ورځو ماشومان مې دلته راوستي وو ماشومان رانه پته نه شي ورک شولو څه شولو ماشومانه وی دا خو دلته دي دا کوم زو ته شرالو جولې مولیم پکې شته دي او جانور هم پکې شته دي څنګه جانور سیټ ته ورځو دي ته هم په دې کې چکر ورکول خو وای دا ماشومان لږ غټ دي ابیره وای زور کوټه بچې مخامخ بوت بنگله ده او دې خوا جولې مولې لګېدلې دي اوس په مخ کې ورزو دا ټیم کې مونږ راورسېدو ایو پارک ته دا زو دې زو د مخ کې ورزو ایو پارک موجود دی په پندې کې اوس مخ کې ورزو راځي مو سره دا شیرو د دې دنیا غم نه ده خبر چې پټرول څونه څو ته ورسېدو سمې نه تیار ټیم ودی ا ابیرو شیر دې وکړه او د دې کنه انیت ته دا په لور دا بل هغه مو ده دی اورنګزیب مو ده دی دا وګوره اورنګزیب مو ده دی پاسا پاسا سمون دل ترال له مکمل پیکاک موجود دی تاسو دا وګوره برم ناشتي اخوام دی دا وګوره کوټانه کوټانه وته جوړی کړي کورنه واړه واړه دا وګوره سپکی بچی دی وسغړت دی دیکھو صدیق ادھر ہے ولی خان دے اخو گرے شعیب ادھر ہے اور سرخوا کی زم یما گرہ
دواړو دوی دوه سره کا مو مو څنګه چې لږه یاره یا بیرو دا څه شی دی پته ته نشته دا تا کتابونو کې نه دی کتلی دا دا غواګانې دي که نه سی گپ لگم واقعا این نه ابی رو دست شید اما خواه مخواه زیبرا دی زیبرا دی تی پیچنی آدی پیچنی سه شیدی زیبرا کتابونو که دیگه تلی دی مغولی دلی خوریدی بی خوری سوکی استاس خبره سوکی وارم هنه ازما خبره ورا رورا دسته شه دی بندر دی ورشه بندر تا ورشه دوسته دی ولی اورا خپنا استه دوست خپنا استه خا دا وګرا دی خونه ګوري مړه سکول ته نه راغلم دې بيزو بچې دې بیړیا دې بیړیا دې بیر کدا دی خو انعام کی دل 50 روپے در کوم دسر شدی ډیر مطلب نه می نه هیر شو دو حریما آن دیم خرم وڑا او پرینڈ دیده خودی پرینڈ دا خبری ورس رکی دیر زبردست پارک دی مشمانو دی خورا شی مزه اگوڑا کنا رشی ارش جووای آشا آشا دا سو کپیل شی مرغابتی ورطا مونگوایو پا انگلیش کورتا ڈکس وای خا خا ندل تو سراغل جوڑی زبردست طلابی ورطا جوڑکڑی خیال کوای ورطا دو گوری Hi. What up? دو لائنز دلتا ناستی لائنز دی واو سنگه خطرناک گوری تا بند کری دی لخشا حدی خواه اینی ملز طولو که تلو مونگا اوزو خواه پار تا جلو مولو که دی مشمان تا چروری ورکو نو اسمخ که ورزو تراخی پوری چرتم مزی مکسر وسه زا پیلا بدا پری
پارک انجوائے کورا جائے میں بغانا پس سر ٹکٹ والا ہوگو جا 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 دوسرا کسی گیرہ کسی گیرہ ٹیم کم دیرہ جائے دشاوہ داو گورے سنولا پران غٹم ډیر دی واکه یخ خدي خوځي راځي خیال کوي داو گورے وختي چې دې سټ نه موتلو انډه نه واچو دي او انډه واچو او پښه راځو انډه واچو لا داو گورے تاسو کتلې شي دی انډه واچو لا اوس په مونږ واړه د گاډو مقابله کو زه ابیر حریما حریما ابیر یو سری زو ته आवाज یم لګیدې اوس را دل عمر سب وخرو اوس ګلګپې خرو ها زخره لګیا شي دا چکنی دا په خپل دی جوړی ځان لا سموسې او چکن رول امرا دی کمل زوکی مو ګرځې دو او پارکی مو ګرځې دو فراکه مو شوالو نو اوس اوس واسته کنم دو دا ولګ چکم دې هم دې ځای پر دې ان شاء الله ملاوي کو بده نیو ولګ سره د لوی علا پامه